اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زم تاسو قربان ملک شاهزیب. نن موږ یو ځل بیا راغلیو پېښور ته. پېښور کې موږ ارشد سلیما کې موجود یو. تاسو ته موږ د ارشد سلیما حال هایو د کوم ډایرکټر نن راغلی دی ارشد خان سره خبرې ترې کو چې دا سیزن دی یو اختر او بل اختر چې کوم دی شوګانې په خپل سلیما کې لګي فلمونه چلوي نو یې سره خبرې ترې کو چې دی اختر کې څه پوزیشن دی څه حال دی دا 2 میاشتې 3 میاشتې په قربان تیر کړي نو یې څه مشکلات رامه ته سره خبرې ترې کو د دې چې کوم سټاف دی سټاف سره موږ خبرې ترې کو چې د څه مشکلات دي او ژوند څنګه تیریږي نن سبا نو موږ سره اوسې چرته مزه نن مونږ کې پی کې سینما اونر اسوسییشن والا ټول راغون شي نو مونږه ګورنمنت ته دا درخواست ریکوست ورته کوو چې څنګه د نور کاروبارونه کولو که د اس او پی سره لکه ترانسپورت کولو شو بازارونه کولو شو نور هر څه داسې کولو شو مونږ ګورنمنت نه دا ریکوست کوو چې زمونږ څومره سینماګانې د کې پی کې بلکې ټول پاکستان د طرفه چې مونږه دا سینماګانې د کولو شي مونږ به ټول خپل اس او پیز باندې عمل کوو مونږ به سینیټایزر استعمالو ځکه چې زمونږ سره ډېر غریبانان دي کم مزدوران چې دي مونږ سره سینماګانو کې کار کوي پزرګو دي پلکو دي دې کې ټیکنیشنان دي دې کې آرټسټان دي دې کې ډېر دلته سینما کې مزدوران کار کوي دا ټول بېروزګاره شوي دي تقریبا دا 3 میاشت روانه ده ګورنمنت تر اوسه مونږ دپاره هیڅ لای عمل نه ده جوړه کړې چې یاره دا سینما ته کم نقصان رسي یا کم پرابلمز دي زمونږ خلکو ته زمونږ مزدورانو ته دا خلک به څه کوي دا به کم خوا ځي نو مونږ خو ګورنمنت نه نور نه څه خیرات غواړو نه زکات ترې غواړو صرف دغه ریکویسټ ورته کوو چې زمونږ د راتلونکي اختر ته دا اختر را روان دی نو چې دې ته زموږ دا سینماګانې کولو شي انشاءالله چې کوم ایس او پیز وي پای به موږ پورا عمل کوو او گورنمنٹ ته بس پرابلم نہیں انشاءاللہ ہم صرف اور صرف حکومت سے اتنی ریکویسٹ اور التجا کرتے ہیں کہ تمام سینما عید پہ کھول دی جائیں اس کی بہت سی وجوہات یہ ہیں کہ بہت سے لوگ اس وقت اس کاروبار سے منسلک لوگ بے روزگار ہو چکے ہیں اور سینما کے اپنے بہت سے مسائل ہیں جس میں اگر دیکھا جائے تو بہت سے ایسے لوگ ہیں جو روزمرہ کی آمدنی پہ زندہ ہیں جس طرح ہمارے وزیر اعظم صاحب کہتے ہیں کہ جی جو دیہڑی والے لوگ ہیں اس طرح بہت سے لوگ ہیں جو دیہڑی والے لوگ ہیں اور ہماری طرف کسی کی اس وقت کوئی توجہ نہیں جدا وخت ما سره کم هنرمند ولاړ ډېر مشهور هنرمند دی بل ډرامو کې کار کړی ډرامې جوړ کړي دي ډایرکټر هم دی کچکول خان نوم دی ای سره به خبرې ترې کوو السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی کاروبار باندې تاسو ډېر اثرات پرې وتل وخت مو څنګه تیریږي نن سبا یاره جی بس ملکی حالات ته خو چې تاسو ګورئ چې څونه روزګارونه دي که نه جي نو تقریبا ټول ډیمیج شوي دي تر اوسه پورې خو بهرحال لکه زه دا وایم چې مطلب ته څومره لکه حکومت د کم مراد د خلکو له ورکو دوکاندارانو له شو لکه دوکانونه یې کولاو کړل څه احتیاطي تدابیر دي بس هغه سړی دغه کړي نو موږ همدغه وایو ځکه چې آرټسټ خو یو داسې طبقه ده چې لکه دوی خو اوس مطلب نه څه بل څه کار کولی شي صفا خبره ده او فرض که مطلب دا د حکومت د اړخ نه څه داسې خاص دغه نشته ریلیف نشته دی ته چې ګینیره څه طریقه کار به جوړېږي د دی بل دې سره چې کوم خلک وابسته دي شوبز سره نو د دې ډېرې پرابلم وي چې هغه هم د دې کار به دوی کوي نو لکه یو سړی چې مزدوري کوي او خپل کور چلی
نو ظاهره خبره ده چې کار بند دي نو د ټولو مسلې دي نو دغه مسلې زمونږ هم دي اوس چې لکه څنګه د روژې نه مخکې دا کم پیریډ تیر شو که نه جي نو تقریبا دی کې شوګان هم 2-3 وي یو سوات کې شو وه په 13 تاریخ باندې هغه هم کینسل شوه پېښور کې شو وه هغه هم کینسل شوه 2-3 شوګانې نورې مې صابرینه سینما کې یو شو وه هغه هم کینسل شوه نو یو خو کاروبار چې کوم دی صرف اختر ته پاتې دی ځکه چې اختر له یو فلم جوړیږي نو هغې باندې پوره کال دا ټول آرټسټان ګزاره کوي نو څه چې کوم یا شوګانې وي هغه هم زموږ نه لاړې مس شوې بل د اختر حوالې سره چې کوم د اختر فلمونه هغه هم جوړ نه شو حکومت نه موږ دا غوښتنه کوو چې صرف فلحال دی دومره کړي چې یاره مطلب دا سینمایي یو ترتیب دی له جوړ کړي سینماګانو له او مطلب چې کوم د شوبز کوم سټیج فنکاران دي کوم زموږ هغه غریبانان هم ډېر خراب دي هغې دي مطلب دا دی چې دغه وکړل څه پروګرامونه هغې دي مو وکړل همدې حوالې سره چې یاره څه ترتیب دې موږ له جوړ کړي چې څه رولز دي مطلب هغه به دې فالو کړي ټوله خو دومره شي چې څه ذریعه شروع شي نو انشاءالله بهتري به راشي ګینې ډېره ګرانه ده نو چې تاسو د کچکول خان خبرې واورېدې څنګه چې حکومت او نورو کاروباران خلکو له چې کوم دي مراعات ورکړل او هغې فالو کړي داسې موږ هم چې کوم دي موږ ته دا سینماګان د موږ ته کولو کړي ځکه چې دا زموږ کاروبار دی نو زموږ د اختر را روان دي زموږ سره د یو اختر او بل اختر ته سترګي او هم دې موږ ته سینماګان تاسو په دې اختر کې به نه کولاوخې نو پلیز مهرباني ده وکړي موږ ته د سینماګانو کولو کړي حکومت چې سم وي او موږ فالو کوو بر عمل کوو چې دا وخت ما سره ډایرکټر عبید نسیم صاحب موجود دی چې ډېر ښکلي فلمونه جوړ کړي دي هغې سره موږ خبرې اترې کوو چې کاروبار باندې څه اثرات پرېوتل 2 میاشتې لاکډاون تېر شو 3 میاشت شروع شوه چې دې باره کې څه ویل غواړي السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی 2 میاشتې خو تېرې شوې دا 3 میاشت شروع شوه نو په کاروبار باندې څه اثر داسې پرېوتل زمونږ په کاروبار خو اثر چې کوم دی د کافي ټایم نه پرېوتی دی او لګیا دی د لاکډاون چې کوم دی نورم زیات ډسټرب کو خو همیشه موږ د حکومت د طرف نه ډېر محرومه پاتې شوي یو او همیشه موږ د پاکستان په هر جنگ کې د هر کرایسس دور کې د هر وایلنس دور کې چې کوم دی موږ د حکومت ډېر سات ورکړی دی حکومت همیشه موږ ته پړنده سترګې کتلې دي هیڅ قسمه تعاون هیڅ قسمه موږ ته څه ملو شوي نه دي څه کار دپاره هیڅ لایمل نشته دی تر دې پورې چې د KPK دپاره د یو سنسر بورډ ضرورت هغې نه دی کړی نو لاکډاون د وجې موږ ډېر زیات ډسټرب شو نن هم زموږ د سینماګانو چې کوم مشران دي هغې میټینګ کړی دی ناست وو پای کې چې خبرې به ترې کېدې لکه هر کمیونټي ډسکس شوه نو دا دومره یتیمه او یسیره طبقه ده چې هر یو طبقه هغې ډسکس کا خو د شوبز هلکو یا د سینما سره چې کوم ریلیټډ کنیکټ دي یا د شوبز د فلم انډسټري سره کوم کنیکټ دي هغې بالکل ډسکشن کې رانوسته نو د حکومت د طرف نه مونږ ته صرف وړاندې سترګې ملو شو به دغه انتظار د حکومت نه څه غوښتنه کوې د حکومت نه موږ نه دا غوښتنه کوو نه ته سوال کوو نه ته خیرات غواړو نه ته زکات غواړو خو چې څنګه نور خلکو د پاره د کاروبار او د انډستری د پاره هغې څه پیکیج ورک څنګه او SOPs وغیرہ څه چې دي موږ هم په هغې عمل کولو ته تیار یو مونږ ته د هغې اجازت راکړي چې سینماګانې کولو شي تیاتر کولو شي چې کوم دا غریب خلک دي په دې کې داسې خلک دي چې هغه د دنیا غریبانان دي خو هغې چته لاس نشي نیوی زموږ دغه اپیل دغه درخواست د حکومت نه جی بالکل تاسو دې خبرې واورېدې چې څنګه نور کاروبارونه کولو شو SOPs باندې عمل کیاست او موږ هم SOPs باندې عمل وکړو څه چې حکومت وي هغه موږ عمل پې وکړو موږ ته د سینماګانې اختر ته کولو کیه دا به ډېره غټه مهرباني وي دي جی بالکل اوس دا وخت موږ سره موجود دی پروډوسر مظفر خان چې ډېر مشهور ډرامې ښکلې جوړ کړي فلمونه جوړ کړي دي هغې سره به خبرې ترې کوو راځئ جی السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی 2 میاشتې لاکډاون تېر شو 3 میاشت شروع شوه ستاسو په کاروبارونو باندې ډېر غټ اثر پرېوتو اوس ستاسو دا اختر دی اختر ته ستاسو سترګې وي نو څه ویل غواړئ حکومت ته نو بس دا دی چې روزګار خو بالکل مکمل ختم شو هغه لکه مخکې خراب شو اوس خو بیخي خراب شو هر څه بند شو لکه اوس مونږ مطلب اختر له فلم جوړولو مونږ آرټسټانو له ټول ایډوانسونه ورکړي دي هغه پیسې هم بندې شوي دلته کاروبار سینماګانې هم بندې شوي د دې اجازت مونږ ته نه میلاویږي دې سره سینماګانو سره چې څونه خلک وابسته دي مطلب کم دیاړي ماران دي او غریبانان هم دا د خوار اوزار دي کاروبار شته نه نو بس زموږ حکومت ته دا خواست دی چې مهرباني وکړي چې څنګه تاسو د نورو کاروبارونو اجازت ورکړو داسې مونږ باندې هم لږ رحم وکړي او انشاءالله چې تاسو څنګه مونږ به هغه رنګې کوو خو دا سینماګانې دې مونږ ته اختر ته کولاو کړي تاسو دې خبرې واورېدې چې څنګه تاسو نور کاروبارانو له اجازت ورکړو چې یې کاروبارونه کولو شو داسې د موږ اجازت راکړي چې موږ هم سینماګانې اختر له کولو کړو ځکه چې دا زموږ پیشه ده دې نه موږ علاوه زموږ څه بل څه کاروبار نشته جی دا وخت ما سره چې کوم دی ارشد سلیما سټاف موجود دی څوکیدار دی د ارشد سلیمایي سره به خبرې ترې کوو السلام علیکم جی وعلیکم السلام نن سبا وخت مو څنګه تېرېږي نن سبا ډېر مشکلات دي کاروبار بند دی دغه خبره نیکانو لین بند دی زمونږ بند دی
هیڅ هم نشته دی بس دغه بند ګېټونو ته ناست یو د کور خرچه هم څنګه روانه ده؟ کور خرچه بس تاسو ته خو پته چې کاروبار بند شو خرچه د کوم ځای نه راشي تنخواه ته نه میلاویږي نن سبا وخت کې؟ تنخواه نن سبا میلاویږي لږه ډېره لږه ډېره میلاویږي میلاویږي. خو هغه شی نشته چې کوم زموږ مخکې روان حکومت نه څه غوښتنه کوي؟ حکومت نه دا غواړو چې دغه خبره دا کاروبار روزګار هر څه زموږ بند ني نو موږ هم څه غم پکار دی که نه البته خلک یو څه دغه نه یو که نه عمران خان صاحب چې کوم 12000 روپۍ منظور کړی وي نو هغې کې تاسو ته میلو نه شو 12000 روپۍ؟ یو روپۍ موږ ته میلو شوې نه ده او نه چا ورکړې ده نه تاسو ولې حقدار نه یادي؟ نو بس دغه دی تاسو وینئ په خپله نه تاسو دې خبرې واورېدې چې دیم فریادو کو زموږ نه سبا حالت چې کوم ډېر څه خراب دي تنهاګانو میلاوي کو خو باندې ګزاره نه کېږي د کور خرچې چې کوم دي څه نه پوره کېږي. جیل ته چې کوم دی تاسو ته مخامخ کار کینټین دی ارشد سلیما کې هیڅ ربه خبره تر کوه چې هیڅ حالت دي. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی په خیر راغلی. خیر جی نن سبا وخت څنګه تیریږي؟ رورا حالات سلماګانو مخکې خراب وو سلماګانو حالات مخکې خراب وو او دا تاسو ګورئ تاسو مخامخ د دکان ته وګورئ درې میاشتو ته دکان خالی پروت دی بند وجه د بچو رزق د پاره دیانو دلته موږ د بچو رزق لګېدل یو هلته موږ سار راتلو خپل بچو 100 روپۍ هم ګټلې صحیح شو دا درې میاشتې کې څه کم 3 میاشتې کېږي لګېږي چې دا حالات دی تاسو مخامخ دی ورته تاسو وینئ موږ هم وینو صحیح شو زموږ درخواست یې حکومت طرف ته موږ دپاره څه لاره وباسئ اخر موږ به څه خورو کاڼي به خورو اوس د کور خرچه څنګه روانه ده؟ ډېره ګډه وډه اعلان ده یقین بګې ما نه بروز ماشوم 10 روپۍ وغوښتې ما سره 10 روپۍ نه ما هغې له ورکړې ما خپل شرم د لاسه داسې ما یو مې اوښکې مې نه دي تللي دا که نه ما خپل ځان داسې ښکاره شو که نه اخر د بجلو بیلونو ته وګوره د ګیس بیلونو ته موږ سره هغه پیسې نشته بجلي والا راغلی ولا بیل جمع کا ګیس والا 8000 روپۍ راغلی کوم ځای جمع کو سره ابر میټر والا راغلی د ګیس والا وی 8000 روپۍ بیل را پسې روړې جی ګرانو قدرمندو کتونکو څنګه تاسو لیدل موږ ارشد خان سره خبرې اترې وکړې ډاکټرانو سره موږ خبرې اترې وکړې د ارشد سلیما کې چې کوم کار کې سټاف ته یې سره موږ خبرې اترې وکړې یقینا ډېر فریاد دی یو کو حکومت دا غوښتنه وکړه چې څنګه تاسو نور کاروبارونه کولو کړلو ترانسپورت کولو شو ایتم ایسو پیس دا کړ چې بدی باندې تاسو عمل کوي یا داسې موږ هم چې کوم دي د سلیماګان موږ ته کولو کې زموږ سره د یو اختر بل اختر ته سترګې وي نو پلیز مهربانو کې سچ تاسو وایي باندې موږ عمل کوو سلیماګان موږ ته کولو کې موږ نه علاوه نو څه کاروبارونه نشته دا زموږ صرف کاروبار دی نو خپل درو قربان ملک شاه زید لور کې اجازه د لوی الله پامان